د څو مهمو خبرونو سرټکی. د هلمند له شماله د کندهار میوند ولسوالۍ ته ناامنه لار. امنیتي ځواکونو د وسله والو طالبانو د تګ راتګ پر لارو پراخ عملیات پیل کړي. افغانستان کې د ټیکاو دښمنانو په نښه کول د امریکا اصلي موخه. هغه ترهګرې ډلې چې د افغانستان ټیکاو ګواښي په دغه هیواد کې د امریکایي ځواکونو اصلي موخې دي. او د یوه پریکړه لیک په ترڅ کې د ټرمپ د پریکړې غندنه. مصر په یوه پریکړه لیک کې د بیت المقدس د وضعیت بدلون لپاره هر ډول هڅې د قانون سره په ټکر کې بللې. د ځواکمن رب په نامه السلام علیکم. تاسو له یک تلویزیون څخه د پښتو خبري ټولګي لیدونکي یاستئ. زمو کوربنه خطره صفه یمه. په مزار شریف ښار کې نن شاوخوا 11:30 بجې چاودنه شوې چې له امله یو کس وژل شوی او دوه نور ټپیان دي. امنیتي مسؤولین د پیښې پخلی کوي خو په اړه یې نور جزئیات نه ورکوي. په دې اړه به نور جزئیات مزار شریف څخه زموږ خبریال عزیز کریمي څخه وپوښتو. عزیز، د پیښې څرنګوالي او کرزای په اړه که راته ووایاست. سلام خدمت شما فرز تمام بیننده ها تلویزیون یک. په یک انفجار ساعت 11 قبل از پشت امروز در سانگی پنجم شهر مزار شریف در منطقه بین چارایی نور و چارایی شام اتفاق افتاد که در نتیجه یک تن کشته و دو زخمی دیگه هم زخم برداشته. عمر امنیت فرمانده پلیس بلخ با تایید این خبر گفتن که یکی از این زخمی ها افراد ملکی هست که رکشا داشته در این یارسته زخمی شده و یک تن دیگه هم که مواد جاسازی شده در این موتر هایلکس بوده که دریور این موتر کشته شده و یک تن دیگه هم زخم برداشته. اما تا به حال روشن نیست که این انفجار ناشی از چی بوده و موتر مربوط کی هست. و عمر امنیت فرمانده پلیس بلخ هم گفت که بعد از تحقیقات که روشن شد این موتر مربوط کی میشه بعد از جزئیات با رسانه‌ها شریک خواهد شد. بله، آیا معلومه ده چې د پیښې یا د چاودنې موخه څوک و څوک غوښتل هدف وګرځوي که یا؟ خیر، فقط مقامات محلی در بلخ مقامات امنیتی گفتن که هدف همین موتر بوده ولی هنوز روشن نیست که موتر مربوط به کی هست و از داخل این موتر یک میل جنگ افزار هم به دست پلیس آمده که هنوز مشخص نیست که این موتر مربوط به کدام فرمانده میشه یا از فرماندهان محلی است یا کس دیگی است که بعدا روشن خواهد که موتر مربوط به کی میشه. مننه زمون خبریال عبدالعزیز کریمی و مزار شریف څخه چې په د ښار کې د چاودنې په تړه وروستي جزئیات له موږ سره شریک کړل. اوس هم خپلو نورو خبرونو ته دوام ورکوو. هغه ترهګرې ډلې چې د افغانستان ټیکاو ګواښي په دغه هیواد کې د امریکایي ځواکونو اصلي موخې دي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د امریکا کانګرس ته د یوه لیک په استولو سره ویلي امریکایي ځواکونه به په افغانستان کې هغوی په نښه کړي چې د افغانستان دولت ګواښي. په دغه لیک کې د افغانستان امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ د واشنګټن د پروګرامونو په لومړیتوب کې بلل شوی. امنیتي ځواکونو د وسلوالو طالبانو د تګ راتګ پر لارو پراخ عملیات پیل کړي. دغه فرعي لارې د هلمند د شمالي ولسوالیو څخه د کندهار میوند ولسوالۍ پر لور خلاصې دي چې وسلوال طالبان د درنو او پرمختللو وسلو سره نږدې هره ورځ په امنیتي پوستو بریدونه کوي. حکومت وایي چې د عملیاتو تر پای ته رسیدو وروسته به د سیمې خلکو ته د ډاډمن ژوند زمینه هم برابره کړي. پام وکړئ، په دې اړه له کندهاره د جاوید احمد تنویر استول شوي رپورټ ته. د جګړې پایله پراخه ورانی او د خلکو بې کوره کېدل. دا په هیواد کې د رواني تپلسوي جګړې یو ښکاره انځور دی. دوه کاله وړاندې دا یو آباد کلی و چې ژوند عادي و. حکومت وایي چې وسلوال مخالفین په جګړه کې د ملکي کسانو او د هغوی له مینو څخه د سپر په توګه کار اخلي.
در ملکی کسان و تل جده داسته ایسا جنگ دی خود کمربند دی پا کمربند پا سیمه که ملکی کس برای گزاره نیست که ولی دشمن دا خواست تک وستی دا پوستی دا خواست بخام خواست تک پر کیجه که نه پر وکی تک خو پوستی والا تزرار رسی او دشمن ازی دا خلقو پا کورو که پر مر با دریج تک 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 هم پر پوستا با نیوی که زغلی خوز امنیتی زواکونه وی حدسه که چی جگره پی راخوسی متوغزوی چو ملکی تلفات کم سی دا پولیس او پاود سمیز کماندانان وی شاو خواه شل ورزی کیجه چی دا میوان دولسوالی دا چشمو پا هوغسیمو که عملیات پیل کری چی دا طالبانو دا تغراتا گلاری وی دا دوی پا خبره چی پا دی عملیاتو که تر دو سا وزیاتو وصلوال تمرجیو بلاوشتی چی مهم کماندانانی هم پکش شامل دی دشمنان اکلل پنجوایی تا اکلل پنجوایی که پوستو بانی عملی کولی پا جری که پوستو بانی عملی کولی پر دا غلار اکلل دا غیر لوی کاشو دا غلا بچه مر راپورت که دا پر دا سا اکلل کزران وسایل بو سرا و پر روانو عملیاتو که پوز لدرونو وصلو هم کار اخیز دا دوی پا خبره چی لدیه لاریه دا مخالفینو پا تنزایونو و مرکزونو پا نشکری دی دا جگره شکیلی غاری تل وای چی په جنگ کې د ملکی مرګ ژوبلي خیال ساتي کلونه کېږي چې جګړه د دغه کلي په منځ کې دوام لري چې له کبله یې دغو ټولو کورنیو خپلې مینې پرې ایښي دي دغه لاره د وسلوالو مخالفینو د تګ راتګ لاره وه چې اوس حکومت وایي د دغو امنیتي پوستو په جوړېدو سره به د وسلوالو مخالفینو د تګ راتګ مخه ونیسي جاوید احمد تنویر یک تلویزیون کندهار میوند ولسوالي د افغانستان او پاکستان پوځي چارواکو د دواړو هیوادونو په پوله کې د همغږۍ مرکزونو د فعالولو په تړاو لیدلي او خبرې کړې پرون په درې اړخیزه غونډه کې د هیواد په ملي دفاع وزارت کې د افغانستان پاکستان او پریکنده ملاتړ ماموریت پوځي چارواکو په پوله کې د همغږۍ مرکزونو د پرانیستو سربیره درو خواوو ترهګرۍ پر وړاندې ګډې مبارزې او د کابل او اسلام آباد د اړیکو په ښه والي هم ټینګار کړی بل لوري د امریکا دفاع وزارت هند د افغانستان د باور وړ شریک بولي او د افغانستان په سوله کې له دغه هیواد د هیواد اغیزمن هیواد په توګه غوښتي تو د افغانستان سره خپلو همکاریو ته دوام ورکړي د قاطع ملاتړ افغانستان او پاکستان چارواکو د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په موخه په کابل کې غونډه وکړه د ملي دفاع وزارت وایي چې دغه لیدنه د دوه اړخیزو او درې اړخیزو لیدنو په چوکاټ کې شوې د افغانستان او پاکستان پوځي چارواکو هوکړه کړې چې د پولو دواړو غاړو ته د یو بل په پوځي مرکزونو کې ارتباطي مامورین ځای پر ځای کوي دا د تیرو دوه اونیو په ترڅ کې د افغانستان او پاکستاني پوځي چارواکو دویمه غونډه ده چې کابل ته د پاکستان د لوی درستی جاوید قمر باجوال سفر وروسته ترسره کیږي حکومت افغانستان و نیروهای امنیتی افغانستان در خط اول مبارزه با تروریسم قرار داره ما انتظار داریم که همان گونه که حکومت افغانستان در مبارزه با تروریسم مسئولیت پذیر هست و مسئولانه عمل میکنه سایر کشورها نیز در مبارزه با تروریسم مسئولیت پذیر باشن له دې سره سم د امریکا دفاع وزارت له افغانستان سره د هند د ډیرو همکاری غوښتنه کړې د امریکا دفاع وزارت د افغانستان د امنیت او ثبات د پیاوړتیا په نوم ریپورت کې چې د هغه هیواد کنګرې ته یې استولې هند یې د افغانستان د باور وړ شریک بللې او له نوې ډیلي څخه یې غوښتي چې د افغانستان د سولې او ثبات په برخه کې همکارۍ ته دوام ورکړي هند په سیمه کې د افغانستان مهم شریک دی زموږ د سویلي اسیا په اړه تګلارې واشنگټن تر ډیره هند سره نږدې کړې او د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې یې پیاوړې کړې هیله من یم چې هند د افغانستان د اقتصادي هوساینې سولې او ثبات په برخه کې ښه همکار اوسي دغه ریپورټ کې راغلی چې امریکا د ترهګرو په ځالو باندې د بدلېدو مخنیوي لپاره دغه هیواد کې شتون لري او له افغانستان سره د هند د همکاریو پیاوړتیا د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په موخه د امنیتي او دفاعي بنسټونو جوړول دي دې سره سم پاکستان کې د افغانستان سفیر ویلي چې طالبانو په 2001 کال کې له ماتې وروسته په جنایتکاره ډلې بدله شوې د زاخل وال په وینا نننی طالبان پرونی طالبان نه دي دوی له ناسم ترکیب سره چې ویره خپروي او د بهرنیانو په کړنو عمل کوي نوموړي زیاته کړې چې طالبان فرصت لري څو له سیاسي لارې خبرو ته حاضر شي هغه طالبان چې په هیواد کې په ترهګریزو فعالیتونو کې ښکیل نه دي او خبر لپاره ټول شرایط مني او د افغانانو د حقونو درناوی کوي کولی شي چې د افغانستان دولت سره د سولې خبرې پیل کړي
خو داعش، ازبک، ترکمن، چچن، عرب، چینایی او روسی ترهګرې ډلې له امر څخه مستثنا دي او له دغه ډلو سره سوله ناشونې ده. له دې سره سم ارګ د سیمې له هیوادونو څخه د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې هرکلی کوي. افغانستان اکنون به میدان همکاری مثبت و سازنده برای کشورهای مختلف از جمله کشورهای منطقه بدل شده و ما از هر نوع همکاری کشورها در بخش مبارزه با تروریسم، مواد مخدر و تامین امنیت در منطقه استقبال میکنیم. ولما ورځ روسیه اعلام وکړ چې مسکو چمتو ده افغان او امریکایی ځواکونو سره د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې مرسته وکړي. ولادیمیر پوتین په خپله کلنۍ وینا کې په افغانستان کې د ګواښونو زیاتوالی په تیره شمالي برخو کې د اندېښنې وړ وبله او د افغانستان په شمال کې د ترهګرو د فعالیتونو د زیاتوالي په اړه اندېښنه څرګنده کړه. د پاکستان یو پارلماني پلاوی چې د افغانستان او پاکستان د ترانزیتي او سوداګریزو اړیکو پراخوالي لپاره کابل ته راغلی، د دواړو هیوادونو ترمنځ د باور رامنځته کولو پر اړتیا ټینګار کوي. دغه پلاوی باور لري چې د افغانستان بې ټیکاوه کیدل د پاکستان د بې ټیکاوه کیدو په معنا ده. نو کابل او اسلام آباد باید د همغږۍ او خبرو له لارې ننګونې پای ته ورسوي. د ولسي جرګې مشر دغه پلاوی سره په لیدنه کې وایي چې پاکستان په افغانستان کې د سولې او ټیکاو د ټینګښت لپاره هیڅ همکاري نه ده کړې. د پاکستان د پارلمان پلاوی چې د غړو شمیر یې 19 تنو ته رسیږي، د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګریزو او ترانزیتي اړیکو د پراخوالي په موخه کابل ته راغلي. دوی د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو د پراختیا غوښتنه کوي او د دواړو هیوادونو ترمنځ د باور پر جوړولو ټینګار کوي. د دواړو هیوادونو خلک ګډ درد او غم لري او موږ له هغه درد څخه چې د دواړو هیوادونو خلک یې زغمي خبر یو او هغه درک کوو. موږ د همګړۍ پاکستان کې له سختو شرایطو سره مخ یو. له دې امله موږ غواړو چې د دغو ستونزو پر وړاندې په ګډه مبارزه وشي او موږ دغو شرایطو کې یوازې مه پرېږدئ. د پاکستان پارلمان دغه پلاوی په افغانستان کې بې ثباتي پاکستان کې د بې ثباتۍ په معنا بولي او تمه لري چې د خبرو له لارې د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکې خرابوالي ته د پای ټکی کېښودل شي. موږ باور لرو چې باثباته پاکستان ته اړتیا ده څو د باثباته افغانستان شاهد اوسي. زموږ له نظره حل لار د دواړو هیوادونو د خلکو په لاس کې ده. سمه ده چې د دواړو هیوادونو ترمنځ باور کم شوی او دا اسانه ماموریت هم نه دی، خو وخت ته اړتیا ده. هغه څه چې ما او ملګری پلاوی هیله من کوي د ښو اړیکو لپاره د دواړو هیوادونو د خلکو غوښتنې دي. زه نشم کولی چې ووایم د پاکستان هر څه ښه او یا هم بد دي، خو څه چې اړتیا ده د دواړو هیوادونو د خلکو د دوستۍ او مینې پیغام دی. د همګړۍ پاکستان د نورو هیوادونو په څیر د ترهګرۍ ضد لوی عملیات مخته وړي، خو هغه لیدنه چې د پاکستان پوځي او ملکي چارواکو له افغانستان څخه لرلې، له شک پرته چې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې ښې شوي او دغه لیدنې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اختلافونو د حل په برخه کې اغېزمنې دي. زه د پاکستان د ملي مجمع له اړخه غواړم چې د افغانستان پارلماني ډله پاکستان ته ور وبولم. په دغه لیدنه کې د ولسي جرګې مشر پاکستان په افغانستان کې د بې ثباتۍ عامل بولي او ټینګار کوي چې اسلام آباد په افغانستان او سیمه کې سولې ته د رسېدو اراده نه لري. او اراده یې لازم دی چې بتانه تاثیرګذار باشه برای صلح و ثبات. ما ای همکاری را متاسفانه باز هم از آدرس پاکستان در کل نه، بلکې از آدرس مشخصی و یمکاری را تا هنوز نیافتیم. وروسته درې کلونو کې د ملي یووالي حکومت ځینو چارواکو اسلام آباد ته سفرونه وکړل څو په سیمه او ځانګړې ډول افغانستان کې د سولې په اړه پایلې ته ورسي، خو د پاکستان د نه رښتینولۍ له امله له تیرو درې کلونو راهیسې د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکې ترینګلې دي. په حکومت کې د دولتي مامورینو او والیانو عدلونه او بدلون یوه عادي چاره ده. ولسمشرۍ ماڼۍ د بلخ والي عطا محمد نور د ګوښه کېدو په تړاو وایي چې نه باید یوه عادي موضوع تا
ته سیاسي او حیثیتي اړخ ورکړل شي. په ظاهره دغه څرګندونې بلخ څخه د عطا محمد نور د ګوښه کېدو په چړاو شوي چې ورته اشاره کیږي. خو د افغانستان د جمعیت اسلامي ګوند وایي د عطا محمد نور د ګوښه کېدو په اړه هر ډول یو عادي اړخیزه پرېکړه به د ملي یووالي حکومت د جوړښت هوکړه لیک په خلاف وي. موافق یې د شمال امپراتور یادوي، خو مخالفین د موازي حکومت په جوړولو او قانون څخه په پورته کړنو تورنوي. اوس رپورټونه وایي چې ولسمشر غنی او اجرایي رئیس د بلخ له ولایت څخه د عطا محمد نور د لرې کولو په هڅه کې دي. جمعیت اسلامي خبرداری ورکوي چې د عطا محمد نور د ګوښه کولو په اړه به هر ډول پرېکړه د دغه ګوند له غبرګون سره مخ شي. هر نوع تصمیم یک جانبه در این مورد هم به صلح به زیانی ثبات و استقرار میدانه و هم مخالف چارچوب های موافقت نامه حکومتی وحدت ملی در افغانستان، چون استازتا یک بخش مهمی از این موافقت نامه حکومتی وحدت ملی و یک بخشی از ساختار حکومتی وحدت ملی است. د افغانستان د اسلامي جمعیت مشر صلاح الدین رباني او دغه حزب یو شمیر غړي له عطا محمد نور سره د بس په مخه مزار شریف ته تللی وو. سرچینې وایي چې د جمعیت اسلامي غړو له نور سره د لیدنې پر مهال له نوموړي څخه خپل ملاتړ اعلام کړی، خو اوس ار ټینګار کوي چې په حکومت کې د والیانو بدلون عادي خبره ده. په حکومت کې د والیانو او مامورینو بدلون عادي خبره ده او عادي موضوع ته باید سیاسي او حیثیتي بڼه ورنه کړل شي. د چارو یو شمیر شنونکي ټینګار کوي چې په حکومتي پوستونو کې تغییر او تبدیل باید په هیواد کې د سیاسي شرایطو په پام کې نیولو سره وشي او د ملي یووالي حکومت مشرتابه سیاسي چلن ورسره ونه کړي. رهبرای حکومت وحدت ملی چهره های کلیدی را نباید نادیده بگیره. وقت رویکردهای مبتنی بر اعمال قدرت گویا افراد در درون حکومت به عنوان مالک نظام مطرح است و افراد دیگر به عنوان مامور نظام مطرح است، این رویکردها واقعی بینانه نیست و میتونن نابسامانی های گسترده را در افغانستان سبب شود. چالش هایی که حکومت وحدت ملی در داخل خود داره، من هرگز باور ندارم که توان و جرأت از این را داشته باشه که سبکدوشی استاد عطا محمد نور و ولی بلخ دولت اعلان کنه. اگر خود آقای عطا محمد نور و ولی بلخ به استفا حاضر میشه، استفا هر کس است، میتونه استفا کنه، میتونه کنار گیری کنه. په دې وروستیو کې د بلخ والی په ګډون یو شمیر حکومتي چارواکو په مرکزی حکومت باندې نیوکه کړې او په ځینو مواردو کې د حکومت ضد غونډو کې برخه اخیستې او وینا یې کړې. د شنونکو په باور حکومتي چارواکي باید په یو وخت کې د حکومت د نیوکه کوونکو په جامه کې راڅرګند نشي. د ملکی هوایی چلان خپلواک اداره کې یوه سرچینه وایي چې دغه ادارې د قومي انډول ښودنې لپاره د معلوماتو په مرکز یا ډیټابیس کې د خپلو ځینو کارکوونکو هویت جال کړی. سره له دې چې د دغې ادارې ډیری کارکوونکي یوه ځانګړې قوم څخه دي، له دې سره سم د ادارې سمونو خپلواک کمیسون 15 ورځې مخکې ویلی وو چې د ملکی هوایی چلند خپلواکه اداره د دغه کمیسیون د سمونو پروګرام کې نه ده شامله شوې او دغه اداره خپل ټول کارکوونکي له څارنې پرته او په خپلې خوښې یې ټاکي. څلور ورځې وروسته د ملکي هوایي چلند ادارې رئیس په خپله اداره کې د قوم پالنې په اړه غبرګون ښوولی او دغه اداره کې د یوه قوم شتون رد کړی. نو کوم وخت چې د دې څخه امتحان اخیستل کېږي، د دې څخه تخصص پر اساس امتحان اخیستل کېږي، دا نور ته لیکل کېږي چې ته پښتون یې که د اجک یې که هزاره یې. افغانستان د ټولو کور دی. افغانستان دا د اداره د یوه قوم نه ده. 22 نفره په رهبري کې تاجکان دي، 15 پښتانه دي، 6000 دي او نور تیر اقوام څخه دي. خود ملکی هوایی چلان اداره کې یوه سرچینې چې غوښتلې نه مې ونخیستل شي ټینګار کوي چې دغه معلوماتي مرکز کې د قومي انډول لپاره د ځینو کسانو هویت جال شوی. د ملکی هوایی چلان اداره کې د قومي انډول د ښوولو په موخه د دغه ادارې په ډیټابیس کې جال شوی او هغه کسان چې بېلګې په ډول کونړ او ننګرهار دي د تاجک په نوم په ډیټابیس کې ثبت شوي. هغه نوملړ چې په ټولنیزو رسنیو کې لس پلاس کېږي ښایي چې د ملکي هوایي چلند خپلواکې ادارې 13 کارکوونکي د محمد شاه حبیب په ګډون مرستیال او 12 رئیسان یې له یوه قوم څخه دي. بل پلو څلور ورځې مخکې د ادارې اصلاحاتو او ملکي خدمتونو د کمیسیون د اطلاعاتو او اړیکو رئیس ویلي وو چې تر اوسه د ملکي خدمتونو اداره د دغه کمیسیون په اصلاحي پروګرام کې نه ده شامله او کارکوونکي یې په خپله ګماري.
برای محترم هوانوردی ملکی افغانستان شامل برنامه رتب معاش کمیسیون مستقل اصلاحات اداری نیست و شامل برنامه دیگه اصلاحات اداری نیستن. همونطور که من پیشتر گفتم اداراتی که شامل برنامه اصلاحاتی کمیسیون مستقل اصلاحات اداری و خدمات ملکی نمیباشن، پروسه استخدام از این ادارات توسط خودشان عملی میشه و ناظرین کمیسیون در او پروسه داخل نیست. د دې سره سم په هیواد کې د الوتکو د ټکټونو بیې زیاتې شوي او د کابل اوسیدونکي د ملکي هوایي چلنې ادارې مسؤولین په دې برخه کې معلومات بولي. تاسو دا ټکټ خریدم یا غریب مشکل هند باشه هند میره بیا در مشکلات زیات میباشه. یک جه بوری مثال به $200 از لګیج بوری $260 میده. اینمی باید پرسان شو بیادر هیچ پرسان نمیشه. اینمی دولت نیست، بازخواستی نیست، هر کجا چی بخوای از طرف خود میخوای بلند مبره بلند بردار میتونه و کسی هم نیست پرسان کنه. لدې سره سم وو کالی کې چې د افغانستان ویلي کې د اروپا په تور لیست کې شامل دي او د ملکي اوی چلن اداره تر اوسه نه ده بریالی شوې چې دغه ستونزه حل کړي. د افغانستان د روڼتیا څار بنسټ یوه نوې نظر پوښتنه ښیي چې هیوادوال له ښاروالیو خوښ نه دي. دغه نظر پوښتنه کې چې د هیواد د نهو ولایتونو ښاروالۍ پکې ځای دي، د پروان ښاروالۍ په لومړی او کابل په اتم ځای کې کې د خلکو د ناخوښۍ په ټیټه کچه کې راغلي. کاری خدمتونه او د خروواله کړنې څه چې تل د خلکو په تیر د پلازمې د اوسیدونکو له خور باندې نیوکه شوې خلکو چې کومې نمرې ورکړې دي د افغانستان د شفافیت څار ډلې دا ځل له خروواله څخه د خلکو د رضایت او نارضایت په اړه ویلي. د کثافاتو د مدیریت په نوي سروې کې د سندونو ثبت بهیر او جوازونه ورکول د سطحي اوبو مدیریت بنسټونه شنو سیمو د بعض د تمځایونو او حساب ورکول سیستم جوړول هغه شخصونه دي چې په اړه بحث شوی. ما بفهمیم کې با کدام شرکت ها قرارداد صورت میگیره، مالکین زینف از این شرکت ها کی است و بالاخره پول مردم به جیب کی میریزه. این شفافیت بسیار لازم است. این اصلاحات چیزی است که ما از شهرداری کابل به خصوص توقع داریم. میشه که شهرداری کابل یک شهرداری مثالی برای تمام شهرهای دیگه شود. د هیواد په نو ولایتونو کې د چارکار خوروالی له 8 شپېته سلنه، هرات 3 شپېته او مزار شریف له 3 شپېته سلنه سره د خلکو د رضایت ترلاسه کولو په برخه کې لومړی دویم او دریم ځایګه غوره کړی. خو د کابل ښاروالۍ له 3 سلنې سره د نوملاړ په ټیټاک برخه کې ده. د کابل ښاروال محترم حکومت باور دې لامل شوي څو د کابل ښاروالۍ ونه شي کړی چې د خدمتونو د وړاندې کولو په برخه کې د خلکو رضایت ترلاسه کړي. در هر برنامه ای که ما آغاز میکنیم، برنامه اصلاحی، در اکثریت برنامه ما توقع چندین زنگ از بزرگاه، از زورمندا، از بعض وکلای محترم دارم که اینا به شکل مانع در مقابل ما استاد میشن. لدی سرسم د کابل کار له 2 ناحیو څخه 1 ناحیو د خپلو کړنو له 50 سلنې لږ رپورټ ورکړی. کابل ښاریانو د ښو خدمتونو د وړاندې کولو په برخه کې 2، 4، 11 ناحیې لومړی تر 3 ځایي پورې غوره کړي، خو 13، 21، 22 ناحیې بدتره خدمات لرلی دي. اگر در نواحی ما از همین تاریخ شروع تا 1 سال بعد زمانی که گزارش بعدی نشر میشه تغییر قابل ملاحظه در نظرسنجی مردم به میان نبیه، از همین لحظه او رئیس ناحیه خود سبک دوش بدانه. د سیمه ایز ارګانونو اداره ژمنه کوي څه چې په واس کې وي له ښاروالۍ څخه د خلکو د رضایت ترلاسه کولو په برخه کې به دریغې ونه کړي. امروز ښاروال صاحبا را از نگاه صلاحیتشان به تدریج بالا میره، ظرفیتشان به تدریج بالا میره و عرضه خدمات انشاءالله باید بهتر بکنن، چون اصل اسلامی هست، همو حدیث شریف است که خیر و ناس ما ینفع و ناس، یعنی واقعا بهترین از انسان ها کسی است که خیرش به یک انسان برسه. اوز دیده غیداره دوان سرپرست سنگار که ویچه دقیقه بنسرد که اصلاحات عملی که دو پحال که دیا و نگدی را دوگه که با دیده غیداره طول برخی برقی شی. نماره خبرداره ورکوی چې د فساد کوونکو پر وړاندې زغم پای ته رسېدلی او حتی ځینې پخواني ښاروالان د تېرو کړنو په اړه د حساب ورکولو په موخه لوی څارنوالۍ ته معرفي شوي. ولسمشر د نفوس او احوالو ثبت ادارې ته امر وکړ چې ژر تر ژره د برېښنایي پیژندپاڼو د ویشلو بهیر پیل کړي. بشپړ جزئیات یې په رپورټ کې وګورئ. کلونه کېږي چې په هېواد کې د برېښنایي تذکرو ویش خبرې کېږي، خو تر اوسه دغه لړۍ په عملي توګه نه ده پیل شوې. په ښکاره توګه هر ځل سیاسي او ټولنیزې ستونزې د دغه لړۍ پیل پر وړاندې خنډ ګرځي. خو اوس د نفوسو د ثبت احوال اداره وایي چې ولسمشر غني امر کړی چې دغه اداره هر څه ژر د برېښنایي پیژندپاڼو ویش پیل کړي. د
د غیداري په وینا لمړی پیژن پاڼه به ولسمشر او اجرایی رئیس ته ورکړ شي. پلان مو امطور است که زمان که ما پروسه را آغاز میکنیم اولین تذکره را به جلالت ما جناب رئیس جمهور و همچنان جناب رئیس اجرایی توضیح میشه. آغاز پروسه از اونجا است. فلحاظا ما هفته آینده تاریخ دقیق آغاز ای روند اعلان میکنیم. خلا د ټولو سره د برېښنایي پیژندپاڼو قانوني بس په ملي شورا کې له ستونزو سره مخ دی. 83 کارت سرخ بناً فرمان رد شد. ولسي جرګې د ولسمشر تقنی فرمان د نفوسو د ثبت احوال شپږمې مادې تعدیل پړه چې په هغه کې د ملت، ملیت او دین کلمو باندې ټینګار شوی رد کړی. خو وروسته بیا مشرانو جرګې دغه فرمان تایید کړ. حوصله سره په اتفاق داره او تایید کړ. مبارک مو شه. او د دوانو جرګو لخوا یوه ګډه کمیټه جوړه شوې او په دې اړه به پریکړه وکړو. موږ راتلونکي دوشنبې په ورځ باندې په 11 بجو باندې جلسه لرو. انشاءالله امیدوار یو چې یوې نتیجې ته به ورسیږو. په داسې حالاتو کې بیا د دغه لړۍ پر وړاندې د ستونزو پیدا کېدو په اړه اندېښنې هم شتون لري. حتی اگر تفاهم هم در قبال صورت بگیرد یک تفاهم سیاسی خواهد بود که بیشتر به ضرر مردم افغانستان تمام خواهد شد. آرزوی ما این است که بحث های بسیار کلان ملی افغانستان روی برنامه های دراز مدت افغانستان عیار شود و از سیاست زدگی بیرون شد. که چیره در دوان جرگو گرده کمیته در ولسمشر تقنی فرمان تایید کری نو دغه موضوع با پا بشپل دول حل شی. او که چیره تاییدی نکری نو ولسی جرگه باید په 2 سال سرایی بندی دغه فرمان رد کری. هغه څه چې د نفوسو د ثبت احوال اداره وایي چې د جرګې د پریکړې پر بنسټ به د اړتیا وړ بدلونه پکې راولي. تعهد حکومت وحدت ملی له دې وړاندې اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله په 1349 کال کې هم د وزیرانو شورا په غونډه کې د برېښنایي پیژندپاڼو د ویش امر وکړ، خو د سیاسي لاملونو له امله دغه لړۍ وځنډېده. او په پای کې د هیواد له بهره دا چې د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا ویلي هغه پریکړه لیک څیړي چې مصر د اسرائیل د پلازمینې په توګه د بیت المقدس د پیژندلو د غندنې په تړاو چمتو کړی. دغه پریکړه لیک کې چې مصر یې د امنیت شورا 15 غړو ته وړاندې کړی د بیت المقدس د وضعیت بدلون لپاره هر ډول هڅې قانون سره په ټکر کې بلل شوې. د دې خبري ټولګې پای او له پاملرنې مو نړۍ مننه.